ګران عزیزانو، په دانش افغان ټی وی شي، د متل په زبان شي، نن بیا موږ تاسو سره خبرې کوو. د نن ورځې متل دا و چې زاړه پخواړه، زاړه پخواړه یعنې بوډاګان چې کله ته ښه ساتې، ښه خوراک ورکې، نو دی به ښه وي، د صحت په ښه وي، په دشه به طاقت رادرومي، په دشه به مطلب د کمزوري نه رادرومي. نو کله ها چې څوک چا کور شي، بډای مورې پلارې بل څوکي، هغه ته ښه خوراکونه ورکوي، دا بوډا چې دا دا انکار وکړي نه خوري یا لږ خوري، نو په دغه وخت شي دا زوی یا ورور د خپل پلار نکته دا متل استعمالوي چې زاړه پخواړه یعنې چې آگا یا تره یا پلاره خوراک کوه، په خوراک به ښه کېږي. دا متل په دغه وخت شي داسې استعمال شوی ده. بیا به موږ تاسو سره د متل په زبان چې خبرې کوو. ډېره مهرباني.